یاد کړه هغه وخت چې موږ ستا مور ته وحی وکړه داسې اشاره چې د وحی په وسیله کېدای شي چې دغه ماشوم په صندوق کې واچوه او صندوق په سیند کې وغورځوه سیند به هغه غاړې ته وباسي او هغه به زما دښمن او د دغه ماشوم دښمن راواخلي ما له خپل لوري نه پر تا مینه خوره کړه او داسې انتظام مې وکړ چې ته زما په څارنه کې وپالل شي یاد کړه هغه وخت چې ستا خور د فرعون قصر ته نږدې روانه وه بیا یې په تلو ویل زه تاسې ته د هغه چا پته درکړم چې دغه ماشوم په ښه شان وروزي په دې ډول موږ ته بیرته د خپل مور غېږې ته ورسولې تر څو چې د هغې سترګې روښانه شي او اندېښمنه ونه اوسي او دا هم در یاد کړه چې تا یو څوک وژلی و موږ ته له دغه کړاو نه وویستلې او ته مو له راز راز ازموینو څخه تیر کړې او ته د مدین په خلکو کې ډیر کلونه واوسېدلې نو اوس همغسې چې مقرره شوې ده په خپل وخت کې ستا راتګ دی ای موسی ما ته د خپل کار لپاره برابر کړی زه ته او ستا ورور زما له نښانو سره او پام کوئ تاسې زما په یاد کې لنډون مه کوئ زه تاسې دواړه فرعون ته ورشئ چې هغه سرکشه شوی دی له هغه سره په نرمۍ خبرې وکړئ ښایي چې هغه نصیحت ومني یا وویریږي دواړو عرض وکړ پروردګاره موږ ویریږو چې هغه به پر موږ زیاتی وکړي یا به یرغل وکړي الله وفرمایل مه ویریږئ زه له تاسې سره یم هر څه اورم او وینم هغه ته ورشئ او ووایاست چې موږ ستا د رب استازي یو بني اسرائیل له موږ سره تلو ته پرېږده او هغوی مه ربړوه موږ تا ته ستا د رب له نښانې سره راغلي یو او سلامتی ده د هغه چا لپاره چې د سمې لارې پیروي غوره کړي